بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله نن بدأ سلورم كلاس با اكسرسائز پنج شايتين كي عبارتي سوالونا كيجي عبارتي سوالونا شروع كيجي دا فور كويسن فور كويسن كي اولاني كويسن كي وي علي هاد 5 كيجي 800 grams of rice in a sack. He added 3 kg, 195 grams more. How much does his sack weigh now? Ali had 5 kg. Da Ali sara 5 kg, yani 15 kilo aw 800 grama chawali di pa yo tele ki. Aga 3 kilo aw 195 grams nor hum pa ke wa chawal. How much does his sack weigh now? Weigh now. وی دا آغا دا تیلی با وس دا آغا دا تیلی با سمر وزنی یعنی دا 3 کلو او 195 میگرام چه وروا چول دا آغا دا دی اکسترا چاولو اچولو نباد با دا دی سمر وزن شی نا دا کسین ما سفدی انداز دی کلی دی علی هاد 5 کجی 800 گرامز آف رایس هی ایڈد فردر نور وروا چول سو 3 کجی 195 گرامز آف رایس زمون سوالی ریکوائد که ما اولی کلو چو ویٹ آل ٹوگیدر ٹوٹل ویٹ غواړي زمونږ سره یعنی مخکې چې څومره چاولې وې او د هغې سره چې دا 3 کیلو ګرامه نورې اضافي واچولی شوې د دې سره سره دا ټوټل ویټ به د دې تیلۍ بیا څومره شي سلوشن کې ما ګرامز او میلی ګرامز ولیکله ساری دې ځای کې زمونږ نه یو غلطي شوې ده دا ایم جی نه دی جی ایم دی ها اوس 5 کی جی او 3 کی جی دا سی بعد اول جمع کو اول به مونږ سمال یونټ نه سٹارټ اخلو نو پدې کې وړو کې یونټ ګرامز دی 5 او 0 5 9 0 9 او 8 او 1 9 995 ګرامز د دې نه رانل او 5 کی جی او 3 کی جی 6 7 8 کی جی و ساسو گوره 8 د کی جی د لاندې دی زکه موږ 8 کی جی وری کول 995 د ګرامز جی ایم د لاندې دی زکه موږ ګرامز وری کول دا انسر دی و پسې کوشن دی عثمان باسکټ کنټین 4 کیلوګرامز ټو 50 ګرامز اف ویجیټیبلز اند 3 کیلوګرامز 85 ګرامز اف فروټس هاو مچ داس هیز شاپینګ باسکټ وے دا وی چی دا عثمان باسکٹ کی سلور کیلو او 250 گرام سبزی دا او 3 کیلو او 85 گرام پکی فروٹ سی وی دا آگا دا باسکٹ چی کم دی دا دی ٹوٹل سمر وزن دی how much does his shopping basket weigh اس پہ دا آگی وزن سمر ہی چی دا مواغستل سبزینی او فروت سره سره با ټوټل وزن د دې باسکټ سونی دا موږ سره د بار ما وران کو څه په دې انداز میکړو چې عثمانز باسکټ عثمانز اپاسټرپی میکړې ملکیت دی د عثمان په باسکټ کې کنټین ویجیټیبل ویجیټیبل په کې 4 کی جی 250 ګرامز او فروټس په کې 3 کی جی 85 ګرامز ټوټل ویټ زموږ غواړي ریکوایر کې ما ذکر داسې ولیکل چې ټوټل ویټ is required kilograms with the kilograms the land will go grams with the gram 4 kg kg board sir na liku 4 kg out 250 250 grams gm 4 fruit sumra di 3 kg au 85 85 دي جګې وسو غلطي نه کوي ها 85 80 10 زي او 5 پک 1 زي نه دا با 10 زو د 1 با ډیفرنس کو چی غلط پکې نه شو د دې ټوټل ویټ معلومول غواړي نه دا پلس دی ټوټل ویټ چې کله ټوټل راشي نو مطلب دا دی چې دلته اډیشن دی 5 او 0 5 8 او 5 نو 5 او 7 12 راځي نو 5 او 8 13 تین ایک اصل شو ایک او دا دو تین 335 گرامز او چار او تین ساتھ سیون دا کی جی دلان دی او 335 دا جی ایم دلان دی 335
gm grams. Simul kg 335 grams. Padi 6 number question ke a basket of mangoes weigh 7 kg 211 grams. If the weight of mangoes is 5 kg 637 grams, then what is the weight of the basket? Now we chip a basket ki the basket of the amuna. Yau tukre shanti da di tukre ki dwi amuna ikhiri di amuna sara sara di basket da di tukre aw di amuna combine pa yau zi bani da dwi chi kam wazan de aga 7 kilo 211 gram ze aw khalis da amuna wazan 5 kg 637 gram ze witas wo khai. What is the weight of the basket? Chi the fruit wazan da de aw da fruit or the tukre wazan da de no the fruit wazan ho mang tamalum shu chi 5 kg 637 gram de no de tukre be sumra wazani da bati man piku bas barozi baki da concept chi wali mang sada se andaz mani kale de chi given ki mang li kale de chi weight of mangoes the mangoes weight chi kam de wazan with basket the weight of mangoes with basket the basket sara sara یعنی د امونو او د ټوکرۍ په شریکا وزن 7 کیلوګرام 211 ګرام دی ویټ اپ اونلی مینګوز او صرف خالص د مینګوز یعنی صرف خالص د فوټو وزن چې کم دی هغه 5 کی جی او 637 ګرام دی نو موږ غواړو چې باسکټ ویټ د باسکټ به څومره وزن وي موږ داسې ولیکو چې کی جی او جی ام ګرامز kg kede shi da galti zamun makhkim shwi kg was the total wazan sumra 7 kg no 7 mila kg da lani guri ko 211 grams no ala me zaka da grams da lani guri ko aw da fruit wazan 5 kg aw 637 grams no total wazan 7 kg 211 grams aw da fruit da نو دا د فروټو د دې ټوکرۍ د وزن نه د فروټو د وزن کټ کا نو د ټوکرۍ وزن په خپل روزي یعنی ټوټل وزن نشته د ټوټل وزن نه د فروټو وزن کټ کا د ټوکرۍ د باسکټ وزن په کې روزي ټوکرۍ د 211 نه هو اسې 637 نه کټ کیږي خو موږ ټرای کوو ځکه چې موږ ته پته ده د دې 7 په سهارې چلته کیږي غټ ماس تري نو دا غنه وقرض راخلو د ایک نسات نه منفی کیږي ایک به په سوالو شروع شي دی ایک نه ایک والی نو دا به 11 شي او دا په خپل دلته صفر شي 11 نه 7 اوس منفی کیږي د 10 نه 7 منفی کیږي 3 راځي نو 11 نه 4 راشي اوس دلته 0 دی 0 نه 3 نه منفی کیږي دا 0 به د دې دونه یو ایک والی نو دا به ایک په خپل پاتې شي او دا به 10 شي د 10 نه 3 منفی کیږي 7 به 13 شي اوس دا 1 پاتې شي د 1 نه هو بیا چې نه منفی کیږي دا 1 به د 7 نه قرض راواخلي نو چون کې دا 1 او د ګس طرف ته 1 ولګي 11 به شي 11 نه چی د 10 نه چی 4 راځي نو 11 نه به 5 راشي ځکه چې 11 هو د 10 نه یو سی وانه دا چی پاتې شي وکنه ځکه چې د 7 خو د سره خکړو یو 1 ور کړو اوس ته چی نه چی 5 نو ایک ایک د کی جی دلانه دی کی جی 1 کی جی 574 جی ایم لاسٹ کوئسچن حسیبز فیملی بایز 8 کی جی اف رائس اف 4 کی جی 451 گرامز ار یوزڈ بای دیم ہاؤ مچ رائس از لیفٹ د حسیب خاندان 8 کیلو چاولی واخستلی سلور کیلو او 451 گرام زی تی استعمال کړی یعنی پخې تی کړلی چې کومه پخې شي هغه خو ول غولې شي استعمال شي ها مچ رایس از د وې بقایا سمره چاولی پاتې شولې ول ټیم لا 200 نه پخې دې ته وګورئ دا صف دې انداز باندې شوی دی چې ټوټل رایس 8 کیلو رایس یوزډ یوز سیکنڈ پامبو لگو
چې کوم چاول استعمال شول نو هغه 4 کې جی 451 ګرامز وو ریمین رایس بقایا چاول څومره پاتې شولې رایس ریمیند یا ریمیند رایس اے ای ان ای ڈی ای ڈی ریمیند رایس بقایا چاول څومره دي کې جی جی ایم ټوټل اټو او سونه تیمن پیکو 4 او 451 یا 51 استاسو گوری دلتا خو سم نشته چې سم نه موږ خو زیرو لیکلی شو دا زیرو ست وای ست سم نه توي دا به تی ماینس کو ځکه چې دا 4 کیلو هی استعمال کړی 4 کیلو 451 ګرام استعمال کړی یعنی 4451 ګرام استعمال کړی اوس تا سپر نه ایک نمن پی کیږي دا سپر به د دینه قرضه والی دا به داغینه والی نو دا به داسې شي یا موږ ډایرکټ هم داسې کولی شو چې د 8 نه یو 1 راوالو نو دا خو 8 دا خو د کی جی خانه ده کی جی چې د ګرامز ترازی نو دا خو دلته 1 دی او دلته خو 1000 دی داسې هم کېدی شي دلته ډایرکټ 1 لو لګوي او داسې هم کېدی شي چې دا سپر د دې سپر نه قرض واخلي نو دا سپر سره سره نشته دا به د دینه والی دا هغه وای چې ما سره نشته لري هغه به د دینه سوال وکړي دا به اخره کې دی بادشاه نه سوال وکړي ځکه چې د ده سره خوشته دین دا بوله یو ایک ورکی نو دا به خپل صد پاتې شي او دا زیرو دی دا به دس شي اوس تاسو ګورئ دا وای چې ما نه خود سوال کړو دا ځکه ما د دینه غوښتل دا به په خپل نه پاتې شي دی د لبه یو ایک ورکی دا به دس شي وز دا وای چې دا خو اصل کې ما په خپل سوال نه کو دا هم نه د غوښتې نه دا به یو ایک دل ورکی دا په خپل نه پاتې شي او دا به سشي دا به دس شي وز د دس نه چې ایک نو د دې نو نه چې 5 4 او د دې نو نه چې 4 5 وس زمون سره دا سات پاتې شي او سات نه چې 4 3 3 د کی جی د خانې درنه 5 د ګرام 5 49 د ګرام زخانی دلانی په مس کې به کامو لګو دا زموږ سره لاست انسر شو د اکسرسایز 5.3 سلورم کلاس والسلام علیکم ورحمت الله